بسم الله الرحمن الرحیم ملګرو نننې ویډیو چې زمنګ دا نو دا د فاطمه یو بل خور هم د سټیج شوګانو تراله زکه چې ډیره زیاته نه فاطمه ډیر زیاته مجبور کلا او د سټیج شوګانو تیرا وستا زکه چې فاطمه و دا خبره کړه چې په دې شوګانو او ډانسونو کې ډیره زیاتی فیزی دي خور راځه چې زمنګ سره هم تدا کار شروع کړي نو خور ډیره زیاته مجبور شو او ځان سره سټیج شوګانو ته هم راوستا نو دسې خلق باندې دی په دی نالت وی په فاطمه باندې چې فاطمه ته خو دې شوګانو تراله نو په خور باندې ته څه کوي چې تاسو خور هم دې ډانسونو ویډیوګان لراوسته دې په هاشي ګندګۍ د تیر راوسته نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې کوم وانو دا د فاطمه بل خور هم سټیج شوګانو تراله ځکه چې دې ویډیوګان په وس راځي تاسو به هم ګورئ او ځکه چې زیاتې ویډیوګان هم راغلي دي نو ملګرو زمونږ دا ویډیو چې کوم وانو دا د فاطمه د خور په باره کې و چې فاطمه خور هم سټیج شوګانو تراله د فاطمه دا ډیر زیات خوایشو چې دما دا خور دی هم دی شوګانو ته د ډانسونو ته راوځي دي او دی ګندګۍ ته فاطمه تا ته زمنګ دا میسج دی چې مهرباني وکړه چې بس تا خو ځان ډیر په شرمونو و شرمو وس په خور باندې په شرمونو شرمې مهرباني وکړه چې دا خور دی خپ کور کې خپ قلاره په ایتت سره کېنو او د دې ډانسون نه هیڅ هم نه جوړیږي ولې د خپل خور شرمې او د پاشي ګندګۍ تیر او باسي نو ملګرو زمنګ دا ویډیو چې کموانو دا د فاطمه د خور په باره کې وا چې فاطمه خور هم شوګانو ته رااله او اوس په دغه ویډیوګانې راځي نو ملګرو که ستاسو دا ویډیو خوښه شوي نو ویډیو لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ او اوس مالې اجازه راکړئ د نیکسټ ویډیو د فاره د لوی الله پامان.